لکه څنګه چې تاسو ګورئ دلته دوه ماشومان دي د کار په کولو باندې بوخت دي، نو دې نه به اوس پوښتنه وکړو چې داسې کار په چې دلته راشه. نوم دې څه دی؟ تاج بیګم. څه کار کوې؟ خاص ټول. او پلار دې څه کار کوې؟ پلار دې مړ دی. ښه، ولې دا کار کوې؟ کوم مشر ورور څوک هم شته دی؟ مشر ورور هم نه لرئ؟ او که داسې څوک پیدا شي چې تاسو مکتب ته ولېږي دا کار پرېږدئ؟ او دغه بله دې څه کېږي؟ خور دې د دې خوا راشه. ای دلته راشه، ای ماشومې، ای دلته راشه. د دې نوم څه دی؟ ګلرخک. ګلرخک، تاسو دواړه هم دا کار کوئ؟ ښه، زه صحیح شوم.